السلام علیکم ویلکم ټو کورس ایگزام تاسو انسټرکټر محمد علي څنګه تاسو ته پته ده موږ مایکروسافټ ایکسل سیریز شروع کړی دی نن موږ په مایکروسافټ ایکسل کې جی په ډاټا ویلیډیشن باندې خبره کوو چې ډاټا ویلیډیشن موږ سره څه شی دی چې ډیر زیات اهم دی ډیر امپورټنټ دی موږ سره پریکټیکل لیب کې یوز کیږي جی آلموست موږ یو سافټویر یوز مطلب یو ډاټا بیس موږ په مایکروسافټ ایکسل کې ساس کړی دی هغه کې ته داسې یو سپیسیفیک ځای نه په هغې باندې ویلیډیشن لګي ویلیډیشن پې پلی کوي چېرې دې ځای کې به داسې قسمه ډاټا انټري کېدلی شي دې ځای کې به دا دې ځای کې به صرف ټکس لیکلی شي یو سپیسیفیک ځای ته به ټکس څنګه ایلو کوو داسې نور مختلف قسم کنډیشن دي زه اوس یې پلی کوم تاسو به په هغې باندې پوه شئ جي زه ران ګورم مایکروسافټ ایکسل ګولاو کړي جي او دې ځای کې سپوز کې ما نیم لیکلی ما ایج لیکلی ما ډیټ اف برث لیکلی دی صحیح ده زه یو کسان هایر کوم یا سپوز کې نور یو ډیټا انټري کوم دې ځای کې چې زه کوم امپلای علم یا کوم سټوډنټان علم یا نور چې څه علم هغې ماته یو سپیسیفیک ایج پکار دی چېرې دا ایج د دې لیمټ نه والا د دې لیمټه پورې ماته کسان الاوډ دي اخوا دېخوا ماته کسان الاوډ نه دي زه هم یار هسې نه که زما سوچ نه وي ذهن مې نه وي هسې نه دې ځای کې لږ های لیول کس والم مطلب ایج ډېر یو زه والم صحیح ده نو دا خو بیا ما دپاره مسله ده زه هم یار اسانه زه ولې نه کوم چې په دې باندې زه ویلیډیشن یو رول اپلای کوم چې هغه ما اسانه طریقې سره چې بس ماته مسله نه چې زه کوم غلط انټري کوم چې ماته ډایرکټ میسج راکړي چېرې دا انټري ته غلط کې داسې مه کوه صحیح ده نو اوس ګوره دې ځای کې سپوز کې ما مطلب زه به داسې نومان دی دوه درې کسه به والم هسې ما امپلای شو یا سټوډنټ نیم شو داسې ما دې ځای پورې دا داسې ډرایو کړه اوس غوږ شئ ها دې ځای کې ما داسې سلیکشن وکړو جي او رالم ډیټا ټیپ ته دې ځای کې موږ سره ډیټا ویلیډیشن په ډیټا ټولز کې موږ سره په ډیټا ټولز ګروپ کې موږ سره ډیټا ویلیډیشن په نوم باندې کمانډ دی کله چې تاسو کلیک وکړئ تاسو به دلته یو ډایلاګ بکس اوپن شي پهله پکې خبر راځي د سیټینګ بیا پکې د انپوټ میسج خبر راځي بیا پکې د ایرر الرټ خبر راځي دا یو ټول ډسکس کوو پهله زه راځم سیټینګ ته سیټینګ کې ویلیډیشن کرایټیریا وایي ستا کرایټیریا څه ده ته څه غواړې ما په اني ویلیو کې لیس کلیک وکړو اني ویلیو دا بای ډیفالټ اني ویلیو وي مطلب ته چې کوم قسم انټري کوې تا ته څه مسله نشته هغه اني ویلیو وي ما په دې هول نمبر کې کلیک وکړو صحیح ده هول نمبر مین ډیجټس چې کوم نمبر دی انټیجر چې کوم موږ سره دی صحیح ده دې کې بیا موږ سره ډیټا راغله اوس ګوره په ډیټا کې موږ ته څه وایي بټوین غواړې ناټ بټوین غواړې ایکول ټو غواړې دا سمپل کنسپټ دی اوس ګوره ها ایکول ټو به څه مطلب شي ایکول ټو دا مطلب زم چېرې ما ته په دې دلته سپیسیفیک ایج والا کسان پکار دی چې د چا ایج ایگزیکټ 20 بس هغه ماته پکار دی ځکه ما 20 کو داسې او ما اوکې کو اوس ګوره ها که زه که 20 لیکم الاوډ دی خو که زه 23 لیکم الاوډ نه دی مکمل الاوډ نه ماته میسج راغلی ولته ویلیډیشن اپلای شوی دا ته داسې نه شو کولی به زه به ریټرای بیرته به 20 کوم داسې بیا به صحیح ده اوس ګوره زه یاره داسې نه ما ته 20 to 25 چې ایج 20 to 25 داسې کسان ماته پکار دي نو زه به راشم ګوره دلته به کلیک وکړم هول نمبر په هول نمبر کې به کلیک وکړم دلته به راشم چې ایکول ټو نه به بټوین کوم بټوین به سي بټوین مین مینیمم یم جره 20 میکسیمم مین 25 مې د کیبورډ ټایپ کو صحیح شو او دا مې اوکې کو سمې کو اوکې مې کو اوس تاسو هیل کولی شي ها هلکه نومان څومره ایج دی 20 مطلب 22 څه مسله نشته او بیا څومره ایج دی 23 صحیح ده فاروق څومره ایج دی 26 نو زه چې 26 انټر کوم ما ته ډایرکټ وایي 26 is not allowed here you applied here data validation you applied here data rule دلته data rule اپلای کړی data validation دی اپلای کړی دا ته داسې نشو کولی صحیح دی نو زه به دا بیرته ریټرای کوم یا دې ځای نه تاسو دا کینسل کولی هم شي بیرته مطلب زه پکې 20 ولیکم ما ته به الاوډ شي اوس ګوره دلته د نومان ته رالو ما سپوز که نومان ماته وایي چېرې ما 19 سال ایج دی که زه 19 نو زه چې څنګه انټر کوم هغه مې الاوډ نه دی ځکه چې مینیمم چې کوم ویلي هغه 20 نو کته موږ نشو راتلی زه امید لرم چې په دې به تاسو پوه شوي یاستئ اوس غوږ شئ ها زه بیرته رالم ګوره دلته زه کلیک وکړم هول نمبر کې نو دا همدا هول نمبر دی ځای کې ګوره ها ګریټر او ایکول ټو ناټ ایکول ټو لیس دی نو بس یو اگزامپل به زه درکړم یعنې که زه دلته راشم ګریټر دین والا اگزامپل به زه والم زه هم یار چې 20 نه لاندې کس نه به 20 نه که بوډای او کار څومره هغه څه مسله نه خو چې 20 نه ایج کم نه به دا به زه مینیمم کوم ګریټر دین کې اوکې مې کو اوس ګوره ها که زه مطلب 50 لیکم داسې څه مسله نشته دی که زه 35 لیکم څه مسله نشته خو که زه 19 لیکم نو ماته مسله دی جي صحیح ده the rule does not match the data validation restriction defined for this list
صحیح ده. دا به تاسو کوي مطلب داسې قسمه کیسونو کې تاسو د ډاټا د ویلیډیشن د لارې مطلب داسې یو رول اپلای کولی شئ. ها اوس ګوره دا چې تاسو پورې دا ویلو تاسو یې کړي نه هغې پورې ته پرېږدم نو زه به راشم چې دا ما 20 کو بس ما ته 20 نه هم ګریټر دین ساري نو ګوره دا به څه کوم 24 به کوم بس الاؤډ دی. د دې مختلف قسم اگزامپل کېدلی شي ما د ریکمنډیشن مطابق دا اگزامپل به ښي که نور څوک یو قسم اگزامپل ورکړي څوک بل قسم اگزامپل تاسو مثلا شته د اکارډنګ ټو د کنډیشن به تاسو ډاټا رول اپلای کوئ. نیکسټ موږ سره ځو جي موږ سره ډیسیمل دی. نو ډیسیمل څه ته وایي؟ ډیسیمل مین مطلب ته پوینټونه الاؤډ کړي مطلب ته پوینټونو کې چې کله خبره کوي چې یاره 2.3 نه والا 2.5 پورې ماته الاؤډ دی 2.3 نه والا ګریټر دین داسې پوینټونه کې کله چې ډیسیملز کې خبر راځي نو ته د دې ځای نه ډیسیمل هغه اخیستلی شي. زه امید لرم چې د ایکسپلینولو کې به داسې دومره څه تاسو ته مشکلات نه وي. صحیح دی. بل موږ سره لیسټ. اوس لیسټ څه ته وایي؟ اوس زه به تاسو یو اگزامپل درکړم. یعنې زه وایم یار ما ته خو هغه سټوډنټانو ایج په کار دی چې 20 to 25 وي. صحیح ده. نو زه یار دلته یو لیست کریټ کوم زه بس بار بار ما نه ټایپ کېږي نه کیبورډ زه ټایپ کولی نه شم. زه چېرې زه د موس له لارې ډایرکټ کار کوم نو ګوره دې ځای کې ما 20 ولیکو داسې. صحیح ده. او دا مې داسې ډاون ډرګ کړو داسې دې ځای پورې داسې ګوره ما یو لیست واغوستو. صحیح دی. دا تاسو هلته ټایپ کولی هم شم ما دې ځای کې واغوست دا به لا یو اسانه طریقه وي. دلته رالم ګوره سلیکشن میک شور سلیکشن به تاسو خامخا کوئ چې په کوم ځای ډاټا رول اپلای کوئ. ها دلته به راشي چې څه ته ګوره دلته ما کلیک وکړو د دې ځای نه ما لیست آن کو لیست مې سلیکټ کړو. صحیح دی. د لیست موږ ډېر اگزامپل اخیستی که تاسو سم او سمیپ او کاونټپ ویډیو ګورئ هغې کې ما لیست کمانډ یوز کړی دی. که چا تاسو مثلا هغه د لیست یو بیسټ اگزامپل د لار سي او د سمیپ او د کاونټپ ویډیو ګورئ په هغې کې د سمیپس او د کاونټپس ویډیو کې ما لیست کریټ کړی دی نو هغه به تاسو لپاره یو بیسټ اگزامپل دی. صحیح دی. هغه ویډیو ګورئ تاسو لیست مکمل کلیریفیکیشن وشي. ما په لیست کلیک وکړل ته راشم سورس ته وایي سورس څه شی دی. زه مې یار تاسو مینولي ټایپ کولی شي بس زه اسانه طریقه کوم دا ځای مې سلیکټ کړم. د دې نه ماته یو لیست ساز اوس مې اوکې کړو. اوس که ماته نومان راځي لکه نومان ایج یې څومره دی وګوره ما هلته لیست کریټ کړی 21 بس ټیک دی 21. هلکه عبید ایج یې څومره دی 23 بس ډایرکټ ماته د کیبورډ د ټایپ کولو هم ضرورت نشته الریډي بس ما یو لیست ساز کړی دی یو اسانې طریقې سره زه کار کولی شم. دلته به زه راشم هلکه فاروق ایج یې څومره دی فاروق چې 25 بس یو اسانې طریقې سره ته کار کولی شي. صحیح دی. بل راځو چې زه که راشم دلته ما کلیک وکړو بل موږ سره ډیټ نو ډیټا مختلف قسم اگزامپل کېدلی شي. یعنې زه به دلته والم ډیټ اف برث بیس باندې ته ډیټا انټري کې چېرې ما ته هغه امپلای یا هغه سټوډنټان یا داسې کسان زه هایر کوم چې د هغوی ډیټ اف برث د 2020 نه واله 2005 پورې د دې په منځ کې یا صرف 2000 یا 2020 نه مطلب مخکې ګریټري مطلب 1900 داسې پسې ورځه یا 2020 یعنې 21 23 داسې پسې مطلب تاسو څنګه هغه کولی شئ. نو زه ګوره راځم زه به 2000 او 2005 کې به زه مطلب یو لیست به ساز کوم. صحیح شو. ګوره دلته ما کلیک وکړو رالم جي او په سیټنګ کې مې کلیک وکړو د دې کې ما پر ډیټ کلیک وکړو. صحیح شو جي. نو ما ته ډایرکټ پیل راځي سټارټنګ ډیټ او اینډ ډیټ مطلب بټوین کې خبر راځي. زه یم یار چې سټارټنګ ډیټ نه دی کم از کم دا 2020 به زه والم. صحیح شو. مطلب د دې نه دا مینیمم شو او میکزیمم به څه والم داسې 2005 دا ما سره 2005 شو. اوکې کومه. اوس ګوره ها اوس که ماته نومان ویل که نومانه ایج د څه دی نومان وایي چېرې 1/3/2004 بس انټري څه مساله نشته. هلکه بل ایج د څه دی 1 داسې 1/2005 څه مساله نشته انټري. خو که ماته یو کس وایي چېرې ایج د څه دی هغه وایي چېرې 2/1/2006 نو زه چې څنګه انټر کوم جي دا الاؤډ نه دی ځکه چې ما ډاټا رول اپلای کړی دی ویلیډیشن دی ویلیډ وی قانون ته نو نن مطلب زه د قانون خلاف چې زه ماته هغه میسج راکوي ځکه اکسل خپل رول دی نو داسې قسمه کیسونو کې تاسو کولی شئ هغه دا د ډیټ والم اپلای کولی شي. که نیکسټ زه راشم چې دلته کلیک وکړم نو دې کې بیا موږ سره نور دی ټایم نو ټایم دپاره تاسو له ما یو بل ښه اګزامپل اخیستی دی. ګوره زه راځم هلته ما سره یو بل لیست راسه دی دا لیست ما کولاو کړو دې ګوره ما سره امپلای نیم دی دې ټایم ان دی ټایم آوټ دی مطلب دې امپلای دا په دې ټیم کمپنۍ ته راغلی په دې ټیم ووتو نو د 9 غنټې کار کړی دی په دې ټیم دا راغلی د 2 غنټې کار وکړو دا مطلب لاړلی ووتو نو د 6 غنټې او 29 منټ کار وکړو یو زبردست طریقې سره. اوس زه یار دې ځای کې زه رول اپلای کوم چې زه کوم امپلایز ما کمپنۍ ته راځي به دوی ته ټایم الاؤډ څه دی ټایم ورته الاؤډ دی چې تاسو د 8 نه واله د 9 پورې راتللی شئ بس یا صرف 8 بجې راتللی شي یا د 8 نه بعد راتللی شي یا د 8 نه مخکې راتللی شي. خو زه به سمپل یو اګزامپل وایم چې دې امپلای ته ټایم الاؤډ دی چې دا راشي د 8 نه واله د 9 پورې. ګوره دا ځای ما سلیکټ کړو رالم جي ساري
دلته ما کلیک وکړو په دې سیټینګ کې په دې کې مې کلیک وکړو جی یعنی ستا ټایم ته رالو ما صحیح ده نو سټارټینګ ډیټ کې ما کلیک وکړو سټارټینګ ډیټ څه شی دی زما یاره 8 o'clock صحیح ده اینډ ډیټ څه شی دی اینډ ډیټ ما اینډ ټایم څه شی دی اینډ ټایم موږ سره 9 o'clock دا ما اوکې اوس که تاسو دلته انټری کوئ مطلب جمال راشي نو ته به ګورئ کنټرول شفټ سیمیکال موږ سره د کرنټ ټایم شارټ کټ دی اوس کرنټ ټایم دلته نشم اپلای کولی ځکه چې کرنټ ټایم موږ سره لا 2 o'clock دی نو دلته هو هغه اپلای کېږي نو رول ځکه چې رول دی هغه الاود نه دی نو ګوره زه به څه وکړم نو زه جمال ته هلکه جمال چې څه ټایم راغلی هغه به تاسو هغه ټایم کې کنټرول شفټ سیمیکال د کیبورډ ټایپ کوئ نو زه به سپوز کې والم چې یاره جمال 8 بجې راغلی هغه انټری وشوله 10 غنټې کار یې وکړو مطلب چې څه ټیم اوټ شو اتومیټیکلي به دا د دې ځای نه هغه مطلب ګوره دا بیرته 8 بجې لاړلی صحیح ده څه بجې لاړلی یا 10 بجې لاړلی نو ګوره د 2 غنټې کار اوس موږ سره کړی دی 8 بجې راغلی او 10 بجې لاړلی 2 غنټې کار یې وکړو اوس ګوره دلته موږ الاود ټایم الاود کړی دی اوس که نومان راشي سپوز کې 8 بجې داسې 60 مې ولیکو صحیح شو انټر دا مې الاود دی خو که یو کس راشي یعنی کمال راغلی په نه 1 منټ د پاسه 9 بجې راغلی صحیح ده 1 منټ د پاسه 9 او چې زه څنګه انټر کړم اوس ګوره دا ټایم الاود نه دی یعنی دا کس اوس د انټري نه کېږي نو زه به درته وایم جي چې به تاسو نه غیر حاضر ولګېدی تاسو لاړ شئ ستاسو انټري نه کېږي ستاسو ډیټابیس ته موږ انټري نشو کولی نو ګوره یو څومره یو ښایسته طریقې سره یو پروفیشنل طریقې سره او میک شور دلته به یو لس ساس کې به تاسو ټایپ کول نه ضرورت درته نشته یا خو بس کنټرول شفټ سیمیکال نه ما د ټایم یو اگزامپل تاسو له ما درکو صحیح دی جی نیکسټ موږ ځو یو بل اگزامپل زه تاسو له درکوم دا وګوره ها دا ما سره امپلای نیم دی دا ما سره فون نمبر دی سینیسی ده زه هم یار زه څه طریقه وکړم چې دې ځای کې صرف ما ته ټکس الاود یعنی دې ځای کې زه صرف نیم لیکلی شم دلته صرف نمبر لیکلی شم دلته صرف مطلب ټکس لیکلی شم دلته صرف ډیجټس لیکلی شم او بیا دا امپلای کوم چې ډیجټس به ما ته برابري د پوره 11 مطلب فون نمبر موږ سره الموست 11 سینیسی راوند اباوټ 13 آی تھنک یا 13 14 سیده 14 ډیجټس نو زه چې صرف دا ایگزیکټ دا الاودي نو دا به څه طریقه څه کو ان شاء الله به تاسو د ایکسپلینیشن په بل ویډیو کې ملاويږي هغه پر موږ سره وسی ثانک یو سو مچ والسلام